کله خزه او خاوند یو بل سره ملاوشي او کورواله وکي او د یو بل نه خپل حاجت پوره کوي خو منی نازله نه شي، یعنی منی ته لاړه نه شي، بیا پې هم غسل لازم دی؟ کنه د غسل د لازمېدو دپاره د منی وتل دا شرط دی. الجواب یاده کوي دا خبره، د سړي او د ښځې کوروالې چې کله دوی د یو بل سره میلاو شي په دوی غسل لازم شو اگر که منی نه تلی، اگر که د منی خروج نه شوی بیا هم په دوی غسل لازم شو. حدیث کې د راځي ښه واضحه، او دا مسلې موږ ځکه واضحه بیانو، دا ګوره د غیرت او د خلاف نه دي، باوس دلته غیرت رایت شي پښتو، دغه پښتو غیرت جیب کې کېده، یا مال را کړه چې بوټان پې دله پاک کړه. دا غیرت او پښتو هسې پالتو غیرت او پښتو دی چې د شریعت په مقابله کې راځي. ډمان ګډوه پښتو نشتی، اجراګان ګډوه پښتو نشتی، خسپا اعلانونه کوه چې موږ مرکزی کولاو د ډمتوب دپاره پښتو نشتی، سود خورا پښتو نشتی، د ګاونډي زنانه په غلط نظر ته ګوره پښتو نشتی، بازار کې جنکو ته ګوره پښتو نشتی، بازار کې جنکو لنډې تنګې جامې پښتو نشتی، د انډیا فلم په کور کې دننه چلوه پښتو نشتی، ډرامې په کور کې چلوه پښتو نشتی، د ښځې لنډې تنګې جامې په کور کې دننه پښتو نشتی، د پردو په مخ کې کنزلی کوه په کور کې، د وړو په مخ کې، د ښځې په مخ کې، د مور پلار په مخ کې پښتو نشتی، په بازارونو کې ستا ښځه دیسې او ستا مور دیسې په جنګ کې وایه پښتو نشتی. خو چې کله یو عالم د شریعت مسله بیانوي الهوی دا باریک مسلې دي، وایي باریک مسلې دي، او زموږ د پښتنو معاشره د دې څنګه څنګه موږ نه خو دته پښتو دي رواله او جیب کې کې دی یا په دیوال ووله دیز کې ته پښتو پښتو کې. دا مسلې واضحه بیانول پکار دي چې په دې باندې خلک پوه شي. دا زه تاسو ته یقیني وایم، ما نه تپوسونه شوي دي، ډېر خلک د عوامو دا سوچ دی چې غسل کله واجبیږي؟ چې کله منی وځي. او د ډېر وخت پورې دا مسله هم دقه شان روانه کړې وه، ښځه خاوند یو بل سره میلاو شو غسل به نه کوي، چې دا خو منی نه اتلې زموږ نه. مسله هغه دیسې د حدیث کې دي ګوره، او پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وایي د ټولو نه زیات غیرتي دی الله دی، او بیا په الله پسې غیرتي هغه وایي زه یم. دا غیرتي انسان خبرې دي، نو دلته موږ د غیرت او پښتو نه سنډې را سنډې هر چا کار سو کی دا خبر ورته ورسوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، ابو هريره رضی الله عنه روایت ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم اذا جلس بین شعبها الاربع ثم جهدها، چې یو سړی د ښځې د څلورو اندامونو په منځ کې کېناست، یعنی دوه لاسونه او دوه خپې، ثم جهدها بیا کوشش د کوروالي وکړو، فقد وجب عليه الغسل، نو په ده باندې غسل لازم شو. د امام مسلم په روایت کې خو سره دیسې ښه واضح راځي، وان لم ينزل، اگر که منی ته نه تلی بیا پې هم غسل لازم شو. خو دلته بله مسله دا یاده کوي، د ښځې او خاوند میلاویده څه ته وایي؟ یعنی دا نه چې چا ذهن کړی چې ښځې خاون ملاویده، یعنی مطلب دا چې بدنونه د یو بل سره ملاو شو غسل لازم شو. نه، چې کله د سړي عورت او عضو خاص د زنانه په عورت کې ورننوتو نو غسل پرې لازم شو، دې ته ملاویده وایي. او ځکه حدیث کې ښه صفا راځي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، امام احمد امام ترمذی دا حدیث راوړی دی، اذا جاوز الختان الختانه، چې کله د زنان د سړي عورت عضو خاص د هغه ذکر د زنانه عورت سره صرف لګېدلې دي ای کې ورننوځي، اذا جاوز الختان الختان فقد وجب الغسل، بیا به غسل لازم شو. بلکې عائشه رضی الله عنها پخپله دا وایي الله اکبر، وی فعلته انا ورسول الله صلی الله علیه وسلم فاغتسلنا، دغه شان ما او پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړي بیا موږ غسل وکړو. دا عائشه رضی الله عنها وایي. نو حاصل د جواب دا شو چې غسل لازمیږي اگر که د منی انزال
اگر که د منی انزال نه شوی د منی د انزال داسې شرط نه دی د غسل دپاره والله اعلم.